دسلو اب زبای علم کی قلم چتا سو بٹر چلوی او د صورت کی تاسو سکول بس تر سترګو شو چې خپل سٹاپ کې ولر دی او دغه سٹاپ دی خانم خلاص کړی دی بیا بس کوي کم سے کم 15 متر لري و د بس خو درېګ دوړو اړخلو دا یو اړختنه کچری تاسو د سی ورنکړ نو په دسې صورت کې به د دوی زیرک سیستم له لوري سرل کیږي چې بیا بزر در خم جریمه در کوي کیږي او لسبا بلاک پینټونه در کوي کیږي دغه سربیرا تاسو کې کم څوک د دې بسونو ډرایوران دي نو کلم چې د بس په سټاپ کې ودرې او د سټاپ نه خار خلاص نه کی بیا به دوی ته 1500 درهم جریمه ورکوي کیږي او شپږ به بلاک پینټر ورکوي کیږي دغه ویډیو چې د ابو زبی پلیس سوشل میډیا اکاونټونو له لوري خپره شوې ده د دې کې د دې په اړه ډیر وضاحت سره معلومات ورکړی شوې دي نو امید لرم چې تاسو پوه شئ ګوره دوباره درته وایم کلم چې تاسو آلین ابو زبی کې موټر چلوي په داسې صورت کې د سکول بس تر سترګو شو چې په سټاپ کې ولاړ دی او د سټاپ نه خانم خلاص کړی دی نو خپل موټر به 15 متره لرې د بس څخه ودروي که به داسې ونکړل نو زر در خبه جریمه شي او لسپا بلاک پینټونه درکړی شي که په تاسو کې کوم څوک بیا د دې بسونو ډرایوران دي هغه کچری د سټاپ نه خر خلاص نه کی نو دوی ته به 1500 درهم جریمه ورکړی شي او شپږ به بلاک پینټونه ورکړی شي نو امید لرم چې دغه معلومات به تاسو ته ګټور تمام شي وي دلته ستاسو واړو څخه هیله کوم چې احمد ټایمز نوې فیسبوک پاڼه در سره فالو کړئ لړ به شئ خپل فیسبوک سرچ بار ته دلته به ولیکئ احمد ټایمز 1 کلم چې دا سرچ کړه نو کدی ځي کې تاسو ته نه راړو دلته به لاړ شئ پیج ته د کې به دغه احمد ټایمز تراوړي کوم چې پښتون ور سره لیکلي دي دا به در سره فالو کړئ تر څو احمد ټایمز له لوري راتلونکي کې معلومات خبريږي هغه څخه برخمن شئ مننه.